درنو اوریدونکو السلام علیکم د امریکا جغ د نن ورځې د خبرو اترو پروګرام ته شرغ لاس درته وایو. د پروګرام کوربه زه خلیل خان بړیڅ یم. د پروګرام موضوع مو د پاکستان په بلوچستان صوبه کې روان کړکېچ ته ځانګړې کړي. په خبرونه کې به په دې خبرې وکړو چې د بلوچستان سیاسي کړکېچ حل څه دی، آیا د بلوچستان مسله د پوځي لارې حل کېدای سي، د بلوڅانو ملتپال ګوندونه به په راتلونکو انتخاباتو کې برخه واخلي. د یادونې وړ ده چې اکثرو ملتپالو ګوندونو د بلوچستان په صوبه کې په تیرو ټاکنو کې برخه نه واخیسته او د ټاکنو بایکاټ یې کړی و. دغه راز د بلوچستان ځینې جراوتنه مشران وایي بلوچستان نور زیاته د پاکستان سره یو ځای اوسېدل نه غواړي او د نړیوالې ټولنې او د ملګرو ملتونو د څار لاندې ټولپوښتنه یا ریفرنډم دې وسي چې دا رابرسېره کړي چې بلوچستان څه غواړي. په خپرونه کې به راسره مېلمانه وي د بلوڅ حقتاوار سیاسي ګوند جلاوطنه مشر هربیار مری صاحب، د بلوچستان د کنفدراسي مشر خان کلات سلیمان احمد داود، پخوانی سناتور او د بلوچستان نېشنل پارټۍ مرکزي مشر ثنا بلوڅ، او په پاکستان کې واکمن ګوند د قومي اسمبلۍ غړی او وزیر ډاکټر آیت الله صاحبوي. تاسو هم کولی سئ چې په پروګرام کې د ټلیفون او د فیسبوک د لارې برخه واخلي او زموږ د میلمنو څخه سوالونه وپوښتئ. د سټوډیو شمیره ده 002-001-202-3-1-3-6. د خپرونې چې څنګه پیل کړو، دې مخکې چې د اورېدونکو د معلوماتو دپاره باید چې وویل سي، د پیپلز پارټۍ یا د پیپلز ګوند حکومت چې کله په 2008 کال کې واک ترلاسه کړ، نو ولسمشر زرداری د بلوچستان د خلکو څخه بخښنه وغوښته او د دې اقرار یې وکړ چې د پاکستان د اوسېدونکو سره د بلوچستان د اوسېدونکو سره په حقیقت کې ډېر زیات زیاتوب سوی او حکومت به د دې سیاسي کړکېچ حل لار وباسي. همدغه و چې د پیپلز پارټۍ حکومت لومړي وزیر یوسف رضا ګیلاني په 9 د دسمبر 2009 کال د آغاز حقوق بلوچستان یا د بلوچستان د حقوقو پیل په نامه د بلوچستان پیکیج اعلان وکړ او د پارلمان څخه یې وعده وکړه چې دا اعلانونه به عملي هم سي. د پیپلز پارټۍ ګوند سناتور د مشرۍ لاندې یوه کمیټه بلوچستان ته د واک ورکولو پر مخه دغې کمیټې د 90 مادو په دغه پیکیج باندې کار وکړ. هغه وخت یوسف رضا ګیلاني په پارلمان کې دا خبره وکړه. دغه پیکیج به زموږ پروډوسر ورته اوس پلیږي چې هغه وخت لومړي وزیر د پاکستان لومړي وزیر څه ویلي و. آغاز حقوق بلوچستان سے اس صوبے میں سماجی اور اقتصادی ترقی کے ایک ایسے دور کا آغاز ہوگا جس میں استحصال نہیں بلکہ انصاف ہوگا. ہم ٹوٹے ہوئے دلوں کو جوڑنے کے لیے اپنے تمام وسائل اور صلاحیتیں بروئے کار لائیں گے. دا هغه خبرې وې چې د پاکستان لومړي وزیر هغه وخت په پارلمان کې وکړې. په دغه پیکیج کې د خوابدي بلوڅ مشرانو ته د خبرو اترو بلنه، په بلوچستان کې په پوځي تاسیساتو بندیز، د نواب اکبر خان بوګټي په شمول د درو نورو بلوڅ مشرانو د وژنې تحقیقات پلټنه، د لادرکو بلوڅانو دپاره کمیسن ټاکل، د بلوچستان د ګازو په مت کې 160 میلیون روپۍ ورکول او د صوبې د لویو پروژو په اړه به مشوره د بلوچستان د حکومت سره وکیږي. دغه راز د پاکستان ځینو ګوندونو دغه یو ډېر ښه ګام وبله، خو اکثره ملتپاله ګوندونه چې د بلوچستان سره اړیکې درلودې یا هلته میشتې دي، هغې دغه پیکیج مکمل رد کړ او وویل چې دا یو د بلوچستانو د احساساتو څخه لوبه ده او دا بیخي نسي عملي کېدلی. په دې اړه به خبرې وکړو چې دا پیکیج څومره عملي سوی دی، د بلوچستان د حکومت استازي به هم راسره وي. فکر کوم چې خبرونې ته زموږ دوه میلمانه حاضر سوي دي، نوابزاده هربیار مری صاحب او د پاکستان پخوانی سناتور او د بلوچستان نېشنل عوامي ګوند مرکزي مشر ثنا بلوڅ صاحب په لاین کې دي. هربیار صاحب او تاسو سره مننه کوم چې خبرونې ته حاضر سواست. فکر کوم چې تاسو نن غونډه درلوده او بیا هم مهم خبرونې ته راغلست، او ثنا بلوڅ صاحب تاسو ته هم مننه کوو چې تاسو زموږ په خبرونې کې نن زموږ له غوښتنه ومنه او په خبرونې کې راته حاضر شوست. تاسو مهرباني، ډېر مننه، ډېر مننه تاسو مهرباني. نو ثنا نوابزاده صاحب ته مې سلامونه او تاسو ته مې سلامونه او صاحب ګران قدر
اوردونکو دوی ته مجمو سلامونه ورسل. مننه مننه سنابلو صاحب دا د بلوچستان پیکیج خبره چ کیږي زه فکر کوم ځنی لیکنې ستال وسته چې ډیر زیات لیکنې مې هم پر باندې کړې دي بلوچستان پیکیج تاسو څنګه ګورئ آیا دا څومره عملي سوی دی آیا او تاسو څنګه ارزیابي کوئ تر اوسه پورې چې دا خبره شوې ده خبره داسې دی چې د بلوچستان یا آغاز یې کوکې بلوچستان پیکیج چې وو دا د په بلوچستان خلکو د پولیټیکل پرشر نه وجه موږ ته یې نه راکي او دا حقیقتا یو پولیټیکل پیکیج هم نه دی دا سوشل پیکیج هم نه دی دا یو اکنامک پیکیج هم نه دی په دې کې د ایډمنسټریټیو اختیارات هم نشته دا ایډمنسټریټیو پیکیج هم نه دی دا اصل کې دا یو د کوسلا د اردو کې دوی وایي یو د کوسلو یو داسې خبر وو چې دوی وکړي ولې هغه وخت چې 2009 کې چې دوی حکومت جوړ کړي 2009 کې چې دوی انټرنیشنل پرشر هم ډېر زیات وو ولې چې موږ هغه وخت انټرنیشنلي د ډومیسټک پرشر هم وو او انټرنیشنل پرشر وو سا یورپین یونین او بل ملکان دا ول چې بلوچستان کې ډېر زیات زیاتی دي دوی اکنامیک پولیټیکل سوشل اډمنسټریټیو رائټس چې دي حقوق چې دي اسلام آباد ضبط کړي دي نو موږ ته خبر دی چې دا انټرنلی ډېر زیات پرشر وو هغه پرشر تر لیز کوم پاره دوی په پارلیمنت کې دا آغاز یعقوب بلوچستان نام پاره یو د کوسلا یو ډراما دوی شروع کی او په دې د کوسلا یو ډراما پسې دوی دا غوښتل چې دا بلوچستان کې د کرپټ مافیا دی او صوبایي حکومت په نامه باندې گورنمنت په نامه دی دوی ته څه بینیفیټ راکو او ته وګوره چې هغه آغاز یعقوب بلوچستان بعد بلوچستان کې چې هغه انساني حقوقو هغه خلاص شو تپریج د معاشي حقوق تپریج د سیاسي حقوق تپریج د ادمنستریټیو انتظامي حقوق هغه چې یو انساني حق دی خدا و تبارک تعالی مشترک کړی دی په قران کې هم ضبط دی په انساني قاعدو قانون کې هم دی هغه یو انساني حق دی چې یو انسان ته باید ته بغیر بلا قاعده قانون پورته مکه هغه ته مړ مکه هغه ته سړک باندې مکه پورته مگر زوا لیکن هغه بغاز حقوق بلوچستان بعد دوی هغه چې بنیادی انساني حقوق دی هغه مجبور غضب وکړي نو هغه د کوسلا یا هغه چې اربو روپے پیسې دی هغه ولاړي نن چې بلوچستان کې یو ډرګ مافیا لینډ مافیا یو ډېر غټ جادات یو ګنګسترز او کرمینلز چې یو پروینشل ګورنمنت دی هغه پروینشل ګورنمنت ته د بینیفیټ راکول غوښتل زما زاستاب او پیسې ګران قدر خبر پاره دا زوم چې 25 کروڑ روپی از ما خلدا 20 ملیون از ما خلدا پیسې جوړیږي پیسې باندې دا 2 ملیون د مزيات ډالر نه پیسې جوړیږي چې هر کال دوی ممبر پروینشل اسمبلی ته راکړي او هغه ممبر پروینشل اسمبلی چې دی هغه دا پیسې غړپ کوي عزم کوي او په دا پیسې چې دی ځان تر کښین دی بلې چې دوی ته معلوم دي چې یو بل الیکشن را روان دی او د دې دا د قیمت دی دوی غ خاموشي غا چې بلوچستان کې هر څومره زیاتی را روان دی وین را روان دی تباہی دی بربادی دی چې تاسو خاموش شئ دا استه چې دی اجرت دی واستې تر خادي دا دی غاز غاز به کوی بلوچستان د دې نه زیات د دې کیسه حقیقت نشي په دې باندې نور هم په تفصیل کې بیا خبري وکړو او زه به راشي وینم دغه د بلوچستان پیکیج څنګه دغه سو معرفي سو اول مطلب هربیار مری صاحب د دې دغه مخالفت وکاو د رد کو بیا خانکلات صاحب هم دغه پیکیج رد کړی دی دغه راز د شهید اکبر خان بوکټیز وی چې د بلوچستان ریپبلیکن پارټۍ مشر دی هغه هم دا رد کړی دی او د جمهوري وطن پارټۍ مشر تلال بوکټي صاحب دا پیکیج رد کړی او په هغه وخت کې مرحوم لیډر ابیب جالب صاحب دا پیکیج رد کړی او هغه وخت دغه ویره درلوده دغه راز د ډاکټر مالک صاحب سنیتور اصل بزنجو صاحب او نور ملتپالو ګوندونو ډېر نمونه ډېر بخیل لست ډېر وژ دی چې ټول د بلوچستان سره تعلق لري هغه ټول دغه پاول سر کې وچ دغه پیکیج بخی د منونو ور نه دی د بلوچستان سره یو قسم مسخره کول دی زبر اسمه هربیار مری صاحب ته چې هربیار مری صاحب د بلوچستان صوبې کې روان سیاسي کړکېچ ته څنګه ګوري او حل څنګه ویني هربیار صاحب زه تاسو خلک کې اور تاسو رادیو اته دا غواړم کې ووایم بلوچستان مسله د پیکیج نه دی بلوچستان 15 پېټه کله اول پاکستان په زور قبضه کړی دی
او بلوچستان یو آزاد مملکت وا وخت کې دا فرنګای کې تلې دا منطقه سه او ول کې هندستان وب آزادي بلوچستان وب آزادي او پاکستان جوړی شي هغه وخت هندستان ته یو یو خاص یو خاصته او آزاد اصل کې مسله دا نه چې دا د پاکستان موږ غواړو موږ خپل قومي شناخت پر کار کوو د 15 شپې تکلسه او شناخت پاکستان مسخ کړی دی شناخت پاکستانیت کې تبدیل کړي اسلام غنوم باندې نه پاکستان غ اسلامیت دونه شه دی چې موږ وایو دا دغه شه اسلام دی چې دا د ملک به استیج شه مسلمان جوړ سو او موږ خیال دی پاکستان په فرنګي یا انګريزان ضرورت دغه پر د جوړ سو په انګريزان خپل جوړ کې خپل مفادات پر دا منطقه کې اوس مسله پکیج نه دی مسله آزادي دی موږ آزاد ملک وو موږ آزادي غواړو او 15 شپې تکلسه غواړو اوس پوره او خپل حالت کم بلوچستان غواړو ا بلوچستان هغه دی چې فرنګي راغلی او اتلس نه درش کې بلوچستان کې بیا مات کې ډېر ځای کې ایران ته ورکی بیا پاکستان بیا پنجاب بیا سند کې سوال یو ښه ورکی مقصد موږ دغه مبارزه دغه پرد دی چې موږ آزاد بلوچستان او متحد بلوچستان پر کار وکړو دا نه دی چې پاکستان څخه سونه فنډ به زه اخم یا سونه پیسې به ما ته ورکی او یا بلوچستان ته ورکی سونه ترکی موږ خدای مهربانه دی ګرد وسایل لرو او بل سوال درته هغه دی پاکستان غا مسلمانیت زه ګورم اوس شه مسلمان بلوچستان خپل دی پنجاب سو مش خپل شه مسلمان بل هر څو نه یاد دی ګرسه بهتر مسلمان مش خپل دا مسلمانی هغه وخت تشکار سو چې هر وخت پاکستان 3 میلیون بنگالی مسلمان ته مړ کړي آزادی غوښتي او پاکستان لاړې الته پاکستان فوج ګر 3 میلیون ته مړ کړي یو لک شوزه ته اسمت زری وکي دا مسلمانی زه ولې موږ بلوچ ومنو تاسو خو موږ خپل تاریخ شدې موږ خپل روایت شدې دا روایتان روایت خو بلوچ کوم بلوچستان کې نسته کې دا اسمت زری او ولارته بل چاته ووژنه ته بد مسلمانی زه شه مسلمانیم موږ دغه پاره وایو کې موږ جدا وسو دا ملک ته موږ خواته ترکیم براسي شه اسلام کو متشرب شکو او خپل منطقه کې امن برازي هربیار صاحب زبل ته پښتو در سرکم تاسو د بلوچستان کې د ټول پښتني یا د ریفرندم خبره کوي او دا ریفرندم تاسو وایئ چې د ملګرو ملتونو د اروپایي اتحادیې یا د ایو یا د ملګرو ملتونو لخوا دا غي ته څار لاین تر سره سي دغه غوښتنه کوي نو دا د دې لپاره مو د چا سره خبره کړي ملګرو ملتونو کې مو د چا سره خبرې کړي اروپایي اتحادیې څه غبرګونده شولې چې په دې کې داغي دلچسپي شولې تر اوسه پورې چې واقعتاً چې هلته د بشري حقوقو ډېر زیاتې سرغړونې شروع دي او تاسو پرې خبرې یاست چې تیره میاشت دلې د امریکا په سنا کې یو کمیټې یو اوریدنه درلوده او په هغه کې هم د بشري حقوقو څخه سرغړونې په ډاګه شوې نو سره په دې اړه که څه زموږ اوریدونکو ته معلومات ورکړي زخ بخانه وارم زخ پل دا دا رفرندم مخالفیم زب رفرندم نغوارم بلوچستان کی بلوچستان زما دلیل دغه دی که بلوچستان یا آزاد مملکتو یا آزاد وادتو دغه پارا آلتا رفرندم کار نلرو پاکستان په زور رالی اوس باید وبزی او یو وخت راکی بلوچ قوم ته او انټرنیشنل دا ملل متحد یا نور انټرنیشنل کمیونټی ته وای کی تاسو راسه او وګوره موږ وزو اوس بلوچستان ته هغه مملکت خپل اخی یو ټایم فریم ورک دغه پر اگر موږ یو ریفرندم سره پاکستان کې ملاوسو اگر ملاوې دو پرنځ دیش کال اول
بیا ما کې ویل اوسم ریفرندم غواړم زه ریفرندم نه غواړو موږ نه غواړو ریفرندم موږ وای آباد وبزي اقابز دی موږ سرزمین په زور وخت دی په زور نیول دی اوس باید وبزي بل لار نه لري ریفرندم زه نسته دلته لار نسته ښه دغه د ریفرندم خبره مې په دې ذکر کړه چې د بلوچستان ریپبلیکن پارټي مشر برامده حکومتي سه پرون په یو پروګرام کې کتو چې په دې خبره ډېر زیاته ټینګار وکړ چې دغه حل لاره ده زه پوښتنه مو بیرته راګرځي هلته چې د بلوڅانو خپله سیاسي ګوندونه ځینې ګوندونه لږ ورته وایي لږ فلیکسیبل دي حکومت سره غواړي خبرې وکړي ځینې وایي چې په دې ټوله کانې دي چې په بلوچستان کې زیاتوب شروع دي که هغه د مسلم لیګ کې هم د غړي وي یا د جمعیت کې وي یا په نورو ګوندونو کې خو په دې خبره ټوله کانې دي چې په بلوچستان کې زیاتوب شروع دی انساني حقوقو څخه سرغړونې شروع دي خو په دې باندې اختلاف دی چې ځینې ګوندونه وایي چې نه اوس لا هم وخت راغلی چې د حکومت سره خبرې کېدلی سي که حکومت ځینې ګامونه پورته کړي ځینې ګوندونه وایي چې نه بلوچستان کې ریفرنډم وسي او ځینې ګوندونه بیخي وایي چې مطلق ازادي غواړو هېڅ خبرې نور نه کول غواړو ثنا بلوڅ صاحب زه به بیرته تاسو ته راسم په پاکستان کې به دغه کال امکان شته خو په راتلونکي کال کې خو په وخت پوره سي د پاکستان د اسمبلی او نوي ټاکنې به ترسره کیږي ستاسو ګوند بلوچستان نېشنل عوامي ګوند چې صدر اختر مینګل صاحب یې مشري کوي نو دوی تاسو څه پلان لري آیا تاسو به په دا ټاکنو کې برخه واخلئ ګولي چې تېر کال د اورېدونکو د معلوماتو لپاره وویل سي چې په تېرو ټاکنو کې تاسو د انتخاباتو بایکاټ کړی او برخه منو پکې اخیستی سنا بلوڅ جی جی حقیقت دا دی چې بلوچستان نیشنل پارٹی بلوچستان کې یو ډېر غټ کمپرس بلوچ جماعت دی او موږ خپل یو انسټیټیوشن لرو موږ یو سنټرل ایگزیکټیو کمیټي دی او سنټرل ایگزیکټیو کمیټي ته 2007 کې دا فیصله کړې و چې بلوچستان کې روان ملټری آپریشن دی د انساني بشري حقوق پامالی دی بلوچستان وسایل باندې د اسلام آباد قبضه دی بلوچستان کې اسلام آباد اگریسو پینیٹریشن دی تھرو ملٹری کنٹونمنٹس پیرا ملٹری نیول بیسز او دغه سي په بلوچستان کې چې ریاستي ادارې دي ایجنسی دي چې دوی ته د پاکستاني خو دوی ته سنسټیو ایجنسیز وي لیکن زه هغه دوی ته انسنسټیو ایجنسیز وم چې هغه د دې پینیټریشن دي ثاني کو پامالي دي دا په صورت کې هغه وخت موږ یو فیصله کړیو چې موږ په بلوچستان کې الیکشن باندې سنا هو او دا وخت هم دا چې هغه وخت دا اختر منګل په جیل کې موږ ټول ملګران په جلاوطنۍ کې او اوس هم هغه فیصله برقرار دي 2007 سنټرل ایگزیکټیو کمیټي موږ څه فیصله دي آتا اوس پورې برقرار دي او اوس هم په بلوچستان کې داسې حالات نشته چې اسلام آباد باندې څوک یقین وکړي دوه شی دي یو خدا دي چې ډیموکراتیک پروسس دی پارټیسیپیشن دی ډیموکراتیک پروسس او پارټیسیپیشن هغه وخت کېږي چې هغه وخت ته پیژنې نه کې حکومت هغه انسانان ته انسانان مني او هغه علاقې خلک چې منډیټ دي داخل کې چې هغه اهمیت دی احتیاط لري نو هغه تمام شیان اسلام آباد چې دي هغه ضبط کړي دي ختم کړي دي دوی باندې ګر سره دوی باندې باور نه لري باور نه لري بلوچستان خلک ته داسې میش غړي او دوی ته نه انسان نه غړي په دا صورتحال کې زما خر اس بلوس پاتې هم داسې پروسس کې نه دي چې پاکستان تر دوه شي دي لیکن ځکه چې کوم نه یو پولیټیکل پارٹی دا پوزیشن کې دي چې الیکشن کې لاړ شي دوم نه چې بلوچستان کې داسې یو پولیټیکل پارٹی دي چې په دا صورتحال کې چې هر ورځ ځوانان مشران او شزان چې بلوچستان کې دوی مړی دا سچویشن کې یو غیرتمن بلوچ یو غیرتمن سیاسي جماعت چې دی نه پاکستان سره مذاکرات کوي نه په پاکستان ډیموکراتیک پروسس کې چې دا دوی نام نه ډیموکراتیک پروسس چې دوی وي الیکشن دی دوی کوم برس نه اخلي او دا یې موږ 2007 فیصله اوس پورې برقرار دي صحیح سنا بلوت صاحب دلته او بربیار صاحب لنډه وقفه به واخلو بیا به راسو نور موضوعات باندې به هم په لادرکو خلکو باندې به خبرې وکړو چې اوس څومره خلک لادرکه دي او نور موضوعات باندې به هم خبرې وکړو لنډه وقفه به واخلو د امریکا غږ آشنا رادیو د حواله لارې په منځنۍ څپه 1290 اف ام سن اشاریه 15 د انټرنیټ لارې pashto.voa.com درنو اوردونکو د امریکا ژغ آشنا رادیو د نن ورځې پروګرام موضوع په بلوچستان کې روان سیاسي کړکیچ دی او په دغه کړکیچ ته د بلوچستان سیاسي مشران په کوم نظر ګوري راتلونکي به څنګه وي په راتلونکي ټاکنو کې کوم ګوندونه برخه اخلي
او دغه راز ځینې مشران د ټول پښتني یا د ریفرندم خبره کوي، ځینې مشران د بلوچستان د مکمل آزادي خبره کوي. آیا دغه مشران د پاکستان حکومت سره د خبرو ته څومره چمتو دي؟ دغه راز بیرته د پاکستان حکومت خپله د حکومت څه غبرګون دی؟ موږ ډېر هڅه وکړه چې پرون مې دغه سره هم خبرې شوې، د پاکستان وزیر په اوسني حکومت کې د پیپلز ګوند حکومت کې آیت الله دوراني صاحب سره هغه راته وویل کول را سره وکړو چې زه په پروګرام کې برخه اخلم او په دا موضوعاتو به خبرې کوم. اوس مو پروډیوسر هڅې ورته کولې، ټلیفون یې بند دی او نه پورته کوي. نه پوهېږم چې په میټینګ کې مصروفه دی که نه غواړي چې په دا موضوع باندې یاد دا ما خصوصا ورته ویلي چې زه غواړم بلوچستان په پیکیج په عملي کېدو باندې تاسو سره خبرې کوم. ما سره پوره پیکیج پروت دی، دا دی مختمې او څومره چې عملي سوی دی په دې باندې ما زه غواړم تاسو سره به معلومات واخلم چې تاسو څومره کار کړی دی، آیا تاسو کوم وعدې چې وکړي هغه مو پوره کړي دي که یا. دغه راز لږ مخکې مو د لشکري رسانی صاحب سره په کوټه کې خبرې وسوې، هغه راته وویل وایي زه په یو ډېره درنه جرګه کې ناست یم، ډېر بخښنه غواړم، غوښتل مې چې تاسو په دغه پروګرام کې برخه واخلم. د اورېدونکو ته یادونې ور ده چې لشکري رسانی صاحب سناتور دی په اوسني حکومت کې او د اعلی وزیر د بلوچستان د اعلی وزیر ورور هم دی. هغه راته وویل وایي زه هېڅ د بلوچستان د پیپلز پارټۍ یا د اوس واکمن ګوند څه چې په بلوچستان کې اقدامات دي د هغې هېڅ ملاتړی نه یم. دا یو داسې خبره ده چې حکومت کې خپل ناس خلک چې وایي موږ به اختیاره یو، موږ هېڅ اختیار نه لرو او زه هېڅ د دې ملاتړ د حکومت د پالیسیو په بلوچستان کې نه کوم. دا د پاکستان اوسني حکومت سناتور او اوسني واکمن ګوند سناتور هم دی او ورور یې د بلوچستان اعلی وزیر هم دی. بېرته به راستو هربیار صاحب تاسو ته، اوسه پوری تاسو د مکمل آزادۍ خبره کوئ، مکمل آزادۍ لپاره خو ډېر سیاسي کار په کار دی، دلې په لابینګ فورمز جوړېږي په اروپایي اتحادیې کې او په ملګرو ملتونو کې، هلته په بلوچستان کې تاسو څومره ملاتړ وینئ؟ ولې د پاکستان پخوانی ولسمشر اکثره په ټلویزیوني خپرونو کې په مرکو کې وایي چې دا د بلوچستان مسله بېخي نهشته، دلته د دوو سردارانو مسله ده، دا وایي درو سردارانو دا مسله جوړه کړې ده، نور ټوله بلوچستان قرار ناست دی، زموږ سره په حکومتونو کې شامل دي. آیا دا خبره څومره رښتیا ده؟ آیا دا واقعتا د درو سردارانو مسله ده که بېخي د بلوچستان د خلکو مسله ده؟ دی خو خلکو مسله، تاسو د جنرال خبره وکړې دا باید دوه سردارو مسله ده یا درې سردارو مسله ده. هغه دوه سردار کا مسئلہ کے دے خو اس گرد بلوچستان سے خلق نہ پورتا کوئے بیا گرد عذیت نہ ورکول دا سالور لس دا چارده ازال زر خلق برک نہ کے دے دا خو دا خبر دے دغه جنرل یوسف بلوچستان کی گرد بلوچستان کی اس پاکستان جنڈا اجازت نست بلوچستان تکه یا ته پاکستان سپورت کی صرف بلوچستان غ بیرک اړ یو پورت کی اخ بل منی نن کې نن دارنګ وخت رالی کی بلوچ ازادي څخه کم هیڅ نه غواړي. بلوچ وایي زه ازادي غواړم، تاریخي حقایق ده دی، تاسو ما ازادي اخست دی، زه خپل ازادي پر کار کوم. دا هر څه دا وایي کی دارنګ دې شه دی، تاسو خپل اوس وویل د سینیټران کې پاکستان پیپل پارټي کا دی یا نور وزیران فون باندې راتلای نه سي، دونه دا ګل ګرد لکه غل دی، مخته راتلای سي عوام ته جواب ورکوي نه، اگر دونه بدی کړي پاکستان خاطر بلوچ قوم سره خپل بلوچان هم دی، پاکستان خاطر لږ ډېر پول خاطر دا خپل ایمان خرڅ کړي دا خلک، اوس دغه پر عوام ته جواب ورکو نه سي ورکوي. زه وایم موږ بېخي نږدې راغلیو، لوبینګ ډېر سوی دی یورپ کې هم هر ځای کې، موږ خو هر وعدت هر قوم دغه هیله کوم کې موږ ته سپورټ وکړي، موږ جایز حقوق دی، حق دی ازادي، لکه افغان قوم حق او حق دی ازادي، دغه څه بلوچ قوم غا حق دی ازادي، او یو بل ملک رالی غصب کوي موږ حقوق. لوبینګ ډېر کېږي او شعور بېخي زیات راغلی دی،
انټرنیشنلی خلک ته معلوم شوی دی دا ملک په زور نیول شوی دی پاکستان لاس ته اوس خلک او خپل وویل کې دا هیرنګ کانګرس کې امریکا کانګرس دغه پاره کې نن دا صدا دا ژغ بلوچان غا هر ځای ته رسېږي هر چاته معلوم دی دلته ناانصافي انساني حقوق پامالی ډېر شوی دی یو قوم بېپور امن وایي زه غواړم ازادي زه پاکستان سره نه غواړم یو ځای کې وستېږم سیاستدانې چوپانې هر یو اګرت پورته کوي او مړ کوي دا خو هېڅ جواب نشته دا نه مسلمانې ده نه انساني ده صحیح د درنو اورېدونکو زموږ سره په خپرونه کې خانه کلات سلیمان احمد داود صاحب هم ملسوی دی چې په خبرونه کې به پښتني ورسره وکړو ستړي مسي سلیمان احمد داود صاحب خبرونه ته شرف لاسته وایم الحمدلله صحیح ښه شکر زما اول پښتنه سلیمان احمد داود صاحب تاسو راځي تاسو په بلوچستان کې د نواب اکبر خان بوکټ د وژل کېدو ورسته یو جرګه راوغورسته چې پاغه کې د ټول بلوچستان سردارانو قومي مشرانو او سپینجرو برخه واخیسته او یو پریکړه مو وکړه هغه پریکړه که څه وه په دې هکړه که زموږ اورېدونکو ته معلومات ورکړي بسم الله الرحمن الرحیم اول خو ورور زما د پښتو ډېر ښه نه دي ما ته زیات زده نه دي مګر زموږ ټول کې مشران دي هغه کې دي هغه دغه خبر کړی دي کې پاکستان کې د مشتره ډیر ځاتيان کړل دي او مشتره زموږ باندې قبضه کړل دي او دا ځای خپل کې د انټرنیشنل کمیونټي او انټرنیشنل کورټ کې خپل اکتفار کړی دي خپل ځای بلل کړو صحیح یعنی نړیواله محکمه ته مو عریضه ورکول چې په بلوچستان باندې پر زور قبضه سیوی ده او دغه عریضه مو د دې پریکړه مو وکړه صحیح نو تر اوسه پورې په دې اړه مو څومره پرمختګ شوی دی دغه کې الحمدلله دا مقصد اغه سبب دی کې موږ خپل ځخت دی په دنیا کې هر حکومت دروازه کې دی او ټکر دی او اگر خپل په واشنگتن کې ځکه امریکایانو یا امریکایي کانګرس کې دا هیرنګ سبب دی صحیح دغم موږ مهنتو موږ ملګریان مهنتو چې موږ د خلک سره موږ تقریبا پنځه شپږ وار خبر شوی وو او فاینلي د موږ اوپینین کې دی هغه سره کې دی اتفاق کړل او دا هیرنګ او دا کانګرس کې بل راغلی دي دا هغه نتیجه دي د دې مخکې چې موږ ډیر زیات اوریدونکي د پاکستان سره د افغانستان سره او د نور اروپایي ملکونو سره هم پلان کې دي لدې مخکې چې موږ ورسو هغه واخلو زه یو لنډه پوښتنه د هربیار صاحب سره کوم کدای غواړي زموږ سره د موضوع شریکول څوبړي چې د موضوع څه اساس ده تر اوسه پوری نو د خوښه ده د بلوچستان یو اساسي قانون منی هربیار صاحب او نور ملګرو سره کار باندې کړی دی یو چارټر یې جوړ کړی دی چې بلوچستان کراتلونکي آزاد حکومت وي نو دغه اساسي قانون به څنګه وي کدغه باندې یو څه معلومات راکړي یو خوښه مې پاره ده چې معلومات را شریکول غواړي هربیار صاحب موږ نوازاد هربیار خپل زموږ لپاره او موږ وخت ویلو چې موږ سلام مشوره کوو صحیح ان شاء الله په رائټینګ هر څه کې موږ راځي صحیح ان شاء الله هغه ورکو صحیح هربیار صاحب تاسو څه وایئ تز
زبر دغه وایم دا چاټر آزادی چاټر جوړ کړل خان صاحب ته مش پیش کړي اختر تم اختر منګل ته پیش کړل او دغه برامد وکړي تم خپل ووري از ته پیش کړي دا کې ډېر خبر دی کې مج انساني حقوق او ګرچن خبره کوي دوه شان ډېر مهم دی موږ حساب کې کې اما موږ به نه تبدیلو یو ازادي بلوچستان یو ازادي پسته موږ جمهوري ملک غواړو کې جمهوریت اکه ووټ اکه الیکشن او نمائنده عوام خپل ولوس خپل عوام خپل نمائنده خپل ووټ برابرۍ دا مهم او هغه علاوه انساني حقوق دی برابر دی قومي برابر دی مذهبي دا مذهب رواداري به د ګرد شیان اکسته کنه یو بل دا لیبریشن چارټر دی دا بعد ان شاء الله موږ مخته او چې شوی آئین هم جوړو پروویژنل آئین ملګرو همای سلاسل صحیح دا د کومي برابرۍ خبره شته تاسو وکړه تاسو خبره چې بلوچستان د دوو کومونو شریکه صوبه ده په شمالي بلوچستان کې پښتانه اوسېږي په نور په کوټي شهر کې خپل هزارګان هم اوسېږي د نور کومونو خلک لکه پنجابیان هم څه تعداد کې اوسېږي دا د کومي برابرۍ خبره ده اوس د غزي ځای اوسېدونکو پښتانه ګلل لري چې په حکومت کې پوره واک نه دی ورکړل شوی په انتظامی توګه په سیستماتیک ډول وای زموږ سره پوره اختیار نه دی ورکړل شوی په ولې چې وو شورتو غره اعلی وزیر هم بلوچستان گورنر هم بلوچستان چیف سیکرټری بلوچستان دا رنګ کوټو غره چې بیرته په صوبه کې دنه برابرۍ وسم نسته نو راتلونکي کې څنګه دغه برابرۍ به تاسو سم خیال وساتئ زبه وایم دا نن کلغه دا خو دا نن وزیر اعلی یا ګرد پاکستان غلام دی خپل پر خبره نه څه کوي موږ پښتون ورور ته چیرې برابري ورکي یا ها اگر بلوچستان ازادي باد دارنګ کار بیا بالکل ګرد بلوچستان جرمدار دی زه وایم کې نن موږ غلام یو تاسو پښتانه له تاسو هم غلام دی اگر پښتون قوم وای کی ز آزاد غواړم کی وسم بلوچستان آزادی پسته موږ وای جی بسم الله تاسو آزاد صحیح افغانستان سم د ملل سم موږ وای بالکل درسته موږ هیڅ غصب نکوم هیڅ حق کدا لپاره موږ خپل پنځه شپږ ته کاته پاکستان غولام یو یو سنا بلو سر زه یو پښتنه درم چې اوس د بلوچ ځوانانو یو خپل خاص خبرګوند د ازادي تاریخ وای زیاتره د بلوچستان ځوانانو په لاس کې دی چې خپل پر سر باندې د تاریخ وسلوال مبارزه شروع کړی ده دا د حکومت سره وای خبرو ته کوم یو سیاسي ګوند وکشینی یا د ټاکنو خبره کوي ولې چې ویلته چې وویني چې ډیر زیاتی د بشرګونو تیروتنې دي خلک پورته کیږي نو وای دا غي د خبرګون سره خلک ډیر سخت مخامخ سي پاکستان حکومت په زینو بلوچستان ځوانانو باندې تور لګوي چې کم ګوندونه یا کم هغه بلوچستان چې ډیر ماډریټ ورته وای یا منځګړی دي دا غي په وژنه کې وای لاستی چې کڅو غواړي د پاکستان حکومت سره ځان ورنږدې کوي یا د خبرو ته ځان چوتو کوي سره بلوس د خبرو څومره رښتیا ده خبره داسې دي چې دا جدوجهد کې خالي حقیقت دی د دې کې ډېر زیات برخ او یو اکټیو پارټیسیپیشن چې دی د بلوچ ځوانان ډېر زیات دی هغه کې په خصوص بلوچ سټوډنټ اورګنایزیشن دی او بلوچستان د سیاسي غوندونه دي او دا هم خلګونه دي چې هغه په غرو کې دي په بلوچستان جدوجهد کې دا یو درې سلور ملټي د ډیفرنت چې دي ګروپس دي او ډیفرنت یو پولیټیکل خلګ دي څوک په شهر کې دي څوک په بازار کې دي څوک په غرو کې دي څوک په سکولان کې دي کالج کې دي او بل خصوص لیکن بلوچستان کې دا یو شی ډیر شدي چې بلوچ سیاست کې یقینا ځوانان چې د بلوچ سټوډنټ اورګنایزیشن دي یا د بلوچ سیاسي ګوندونه دي یا بلوچستان سیاسي مشران دي چې هغه کې صدارت الله منګل دي نواب خیر بخشان دي زموږ محترم خان افکلاد دي د مری صاحب دي اختر منګل دي ټول یو حقیقتا د یو خبر زما خل رسپیکټ کوي یو اټام لري دا څه وخت چې پوزیشن رالی چې هغه کې انټرنیشنل میډییشن چې موږ همیش دا خبر کړی دي چې ولی ریسنتلی چې دا ګور انټرنیشنلی چې کانفلیکټ چې ریزالټ ته ویږي کې استمر دي
ساوث سودان غدي فلانه دي ديكي ديفينتلي يو موقع داسي رازي چه انترنشنل اكترز انترنشنل ميدياتر انترنشنل غارنتر چه دي اغا چه انوالسو ديفينتلي دا ليدرشيب تا يو نا يو زير لازمي دي کشيني چه يو قبر اكي اغزان تا ركي انترنشنل ميدياتر تا ركي يا پاکستان تا ركي چا تا ركي نو دا سيچوشن كزما خيال دا خبر چه اگر جوائنتلي تور مشاران شین اصل زوانان د دې ریسپیکټ کوي لیکن ما زه بالکل یقین کوم دا دا زما ما خپلم اپینین دی چې اگر یو هم سیاسي جماعت چې شهیدان په بلوچستان کې تللی دي دا تکلیف او مشکل په بلوچستان کې راغلی دي په دې د دې ته نظر اندازو کې په ورسي حکومت پاکستان سره مذاکرات شروع کړي هغه ته زما خپل زوانان هم نه مني هغه ته موږ هم نه منو هغه ته مشران هم نه مني هغه ته بلوچ سوسایټي هم ګټه رسیدي اوس په ډیر اوریدونکو دي ډیر بخښنه غواړم ورسره چې بيخي وخت نه پیدا کړی چې وایخلو و بخلو چې په څلورم لاین کې څوک دی د کوم ځای زنګ والی دی د معلوم افغانستان سره یو زنګ دی فکر کوم دغه ټلیفون کته شو بل مهرباني وکړئ څوک خبرې کوي او د کوم ځای مو خپل پوښتنه مده هلو هلو جی اورم السلام علیکم وعلیکم السلام زم دې د تجارت نه خبرې کوم بل څه ته تا من مانو ته ورځین کو سلام علیکم وعلیکم السلام پوښتنه مو اوري و اورم پوښتنه مو پوښتنه مې دا چې څنګه چې تاسو ته ډیر ځای کیږي بلکه چې په شرب وخت کې غمه چې وژل شو او ستیر دی کټه چې کاز دی سرتي او لورا مهمات دي دا ټول کنا دي په فخار کې دي دا ټول ورته کې پنجاب په جوړېږي اسلام آباد صحیح په جګړه څنګه راتلو خپل نظر مطرح کوي وای تاسو مبردون کې بل اوردون کې اخلو چې د کوم ځای زنګ ولې دی او سلام سلام علیکم وعلیکم السلام ته کوم ځای زنګ ولې خپل ځان راوته او پیژنې نه کوکه سم زنګ نکبلا زنګ ولې ته کوکه نکبلا وروره کوم پښتنه لري مشره خو تاسو په خبري چې څوک په لاین کې در سره تاسو مستقیم پښتنه ورسره کوي او بل کوزه مستند درم نظر لرم زدا یو دغه د مسلمانۍ په خاطر باندې یو خبره کوم چې هغه زما نظر دې تر کوم محترم نه رحمن الرحیم من قتل مؤمنا متعمدا فجزاه جهنم خالدا صحیح الله تعالی کوي چې تاسو مسلمان مو کوي نه حق نه حق په دې بلوچستان کې دا چې جنم روان دي تاسو بلوچستان کې دا مسلمانان ورل کیږي بیا موږ کیږي دا بلوچستان سره دغه جنم کیږي چې بیا در به در بیا نسون لښنه خراب شوی بیا دې ته په کورو ته راولل کیږي نو دا دې یو منصب د فار د چوکي د فار مسلمان مرګ دا اوس مسلمانان چې عقیده لري پر سره خپل تاسو د کورو د اخرت هم دې دی سوای او بل دا نور پښتانه کوم ځای ته چې باید د ورورولۍ د مسلمانۍ د پښتنو د بچیانو د بلوچستان ټول یو څنګه په اتفاق باندې ځان تر وکړي د منصب د فارس د مرنه کې او تر ظاهر نه کې ورورولۍ کې ځان وکړي نو دغه د ځان خراب نه کې او شرط خراب نه صحیح بل اوریدم کې په واخلو چې د افغانستان سره د پلان کې هغه څه پښتنه لري د خپل نظر ورکوم څوک خبرې کوي د کوم ځای مزنګ ولري چمن نه زنګ والی دی څه د چمن سره زنګ والی دی څوک یې خپل ځان او پښتنه وکي اختر محمد خبره کوم دا ریډیو دی ګول کړه پروګرام خلالین اختر محمد خبره کوم له چمن څخه شه پښتنه مې دا د بل ټول ملګرو تاسو میهمانو او مسلمانان ته سلامونه وایم بعد له سلامه دغه بلوچستان چې دعوت او دا بل ورور وای چې موږ دی د حکومت ډیر ظلم ورسره کوي خو دوی هم داسې ظلم کوي داسې حالات یې په حکومته کې راوستلی دي چې تاسې همیشه وینئ چې دا په نامه پنجابیان او پښتانه او نور دا رقم مظلوم خلک دی وژني او هغه په هېڅ په سیاسي ګوندو په دې کې هېڅ لتاړ نه دي شه پښتنه مو واورید هر بیا صاحب ځواب ورکولی سي دا اوریدونکو د چمن سره زنګ ولې دي چې وای په کوټه کې ډیر زیات ظلم دی او نور ځای خلک وای وژل کیږي په دغه کړکیچ کې هر بیا صاحب تاسو ورسره زه خو وایم دا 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 ګرد پاکستان خ جوړ کړی دی یو سرزمین یو ملک راځي قبضه کې بیا دا خو دا حالت جوړیږي بیا کې هر یو نقصان کوي او
پنجاب خپل هم راغلی دی قبضه کړی دی او هم نقصان کوي لکه موږ خو جایز یا حقوق دی موږ سرزمین دی اوس افغان غه سرزمین باندې بل څوک راسئ یا پښتون غه زمین باندې راسئ هغه خپل دفاع نه کوي اوس زه خو وایم موږ باید خپل دفاع کوو او که کیدای شي ګر چې دارنګ جنګ دی جنګ کې یو شی هم برابر نه کیږي اوس موږ دا مطلب دی نه دی که بلوچ یا پښتون ته ټارګیټ کوي یا پنجابی ته هر شی کیږي جنګ حالت یو پله جوړ سو یو قبضه یو مقبوضه سرزمین جوړ سو هغه بعد دا حالت دارنګ حالت پیدا کیږي اکبر صاحب موږ سره ډېر زیات اورېدونکي په فیسبوک باندې پوښتنې کړې دي یو اورېدونکي عمر ګل زیند شول تاسو ته سلامونه ویل دي بل اورېدونکي لیکلي دي چې په نړۍ کې هر قوم ولس د خپلې خاورې نظام چشتان دی د پاکستان یو مصنوعي او په جبر رامنځته سوی هیواد دی خپل نظر ورکړی دی نثار احمد شینواری صاحب هم ویل دي چې دا ډېر ښه پروګرام دی وایي موږ ورته سترګې په لار یو چې وایې ورو اسلام ابو دابی دا هم خپل نظر ورکړی دی تاسو ته سلامونه ویل دي چې دا پروګرام ته به دی وژوي دغه راز احمد احمدی هم خبرې کړې دي د بلوچستان د نثار احمد کنداری بیا خبره کړې ده چې بلوچستان د لوی افغانستان حصه وه یو وخت عبدالهادي بلوچستان وایي چې نن د پاکستان یوه صوبه وه یعنی دغه ورور هغه د دې جواب زه تا ته ورکولی شم چې هېڅ وخت بلوچستان د افغانستان حصه نه و دا یوه افغانستان ازادي کې بلوچ لاس و او دا یوه تاریخي حقیقت دی افغانستان د ایران حکمرانی افغان مملکت باندې و احمد شاه بابا او زموږ نکاح نصیر خان کې د مشهد جنگ کړل هغه بعد افغانستان کې دی آزاد شوی و هغه مخکې درې والیان و د ایران په افغان سرزمین یوه په کندهار ناست و یوه په کابل او یوه په هرات وسو نه کې دا خبر صحیح خلک کوي کې د لوی افغانستان موږ یو بخش یو هیڅ وخت تاریخي لحاظ کې موږ د افغانستان بخش نه وو او د افغان ملت سره زموږ یو اتفاق وو اګه اتفاق حساب کې موږ ته د مشهد جنگ وکړل بیا افغانستان آزاد شوی و صحیح دغه راز خالد رحماني موږ نوم نکدي او آزاد سره مخکې تقریبا دیش نور خانان هم تیر شوی و صحیح ډېره مننه هربیار صاحب خانیکلات صاحب او ثناولود صاحب چې زموږ سره په پروګرام کې مل شوه درنو اوریدونکو تاسو هم ډېره مننه چې ډېر زیاته زنګونه مو کوم اوریدونکي چې موږ کولی سو وام خستل په پروګرام کې هغې پوښتنې مطرح شوې ډېره زیاته مننه یو بیا تاسو ته وایو درنو مېلمنو ته چې او په فیسبوک کې چې کوم ملګرو مو پوښتنې کړې دي هغو سره هم ډېره مننه چې پروګرام کې خپل دلچسپي ښودلې درمنو اوریدونکو کوم نظریات چې تاسو په دغه پروګرام کې واوریدل هغه زموږ د میلمنو او اوریدونکو نظریات وو دغه نظریات او تفسیرو د امریکا غږ آشنا رادیو او د امریکا د حکومت نظر او پالیسی نه څرګندوله